ښاغلي رحمت الله نوروز د ځوانان په اساسوب دوه کلمې خبرې کوي، بیا د نات خونی ډله راځي او وروسته اسان لیکونه او هغه چې دي او خپرونه بیا پای ته رسیږي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن ټول موږ راټول شوي یو د قرآن ستور باندې بحث کوو. زه غواړم دا ووایم چې د قرآن ستوري صرف هغه خلک نه دي چا چې یاد کړی دی، هغه خلک هم چن چا چې دا سهولت دوی ته برابر کړی دی او هغه خلک چې څوک دوی ته ښیي. موږ باید دا پوه شو چې قرآن مقصد څه دی. هر څه خپل مقصد لري. هر کتاب د قرآن چې دی د الله سبحانه وتعالی پلان دی انسانیت ته، دنیا ته او تاسو ټول ته. نو څنګه موږ کولی شو چې کامیابي لاسته راوړو چې کله موږ پلان هم یاد کو هم پرې پوه شو، چې یو پلان هم چاته یاد وي هم پوهېږي نو سړی کامیاب دی. زما ټلیفون هم چې نه حافظ القرآن دی، ماشاءالله دی کې ټول قرآن قرات شته، د پلان ته یاد دی خو لیکن پلان باندې نه پوه شوی. که موږ چیرته صرف قرآن وپېژنو او پوه پې نه شو نو مکمله دا بیا د پلان یو ناکامي وي. نو زما ټول قاري صاحبان دا خواهش دی استادان نه او اخل چې دا سهولتونه برابروي چې دا پلان هم یاد کی او هم پرې پوه شي. یو څه شی غواړم تاسو شریک کړم چې کله مالیزیا کې یو امریکن عالم و چې عیسویت تبلیغ یې کاو، نو ما د هغه مذاکره وه په قرآن او بایبل باندې چې کوم د خدای کلام دی. نو ما ته وویل ته ما ته یو ثبوت راکړه چې کوم د قرآن د بایبل نه جدا وي چې واقعا قرآن حق دی، یو عقلي ثبوت راکړه. نو من انشاءالله وتعالی زه تاسو ته سل درکوی شم، زه به یو درکم. هغه دا دی نعوذ بالله راځه دواړه خپل کتابونه او راځه نو مذهبونه کتابونه ټول سین ته واچو او بیا دوباره موږ ته یو کلام په کار دی. ته وایي چې خدای شته نو د هغه دپاره موږ ته یو کلام په کار دی چې دغه اطاعت وکړو. ځکه که چېرته موږ یو خپل اطاعت شروع کړو او خپل پلانونه شروع کړو نو موږ به یو ډېر غټ مشکل جوړ کړو. نو چې کله موږ دې خبر ته نتیجې ته راغلو چې هیڅ یو کتاب بیرته نه شي راتلی فقط او فقط الله سبحانه وتعالی کتاب چې هغه دی قرآن، او د دې وجه تاسو قاري صاحبان استئ. نو ماشاءالله زه خوشحاله یم چې دلته راغلی یم او ټول ګورم او زه دام غواړم چې ووایم چې ستوري صرف هغه چا چې یاد کړی دی هغه دی څوک چې دا سهولت ورکوي، تیاری یې او درس ورکوي او هم چنان کېدای شي سکرین شات د پروګرام شاته ډېر ستوري نور هم وي. خدای تاسو اجر العظیم درکړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.